Milli Hind Arathashere. Pade ke zamun Romani dastanu na pat. Zuma, khush rang zuma, mazabal zai sanam, rasa purchan zuma. देख यूसुफ खान शेरबानो अदम दुर खान है और दस नोर डेर रूमानी किसा है कि मैं चिजमुंग पचा पेर चल के तेरे शिविर दाब मुंग तासुता यो यो खाई नुग्रानो कतुन को जमा सरो सही जबता उस आरफ थे और निवी किस है वो हम स्था सुपर चैनल طالب جان دا جماعت او خونه پریشه وله او چه دا اطلاعی نو بیو خط دا سیولی کل دا کلی منز که بناره کم لیلا زمان دا یاری وارست اللہ سونه طالب جان نخبطا مالو کی
اخر د یو وینځي بازاریه د طالب جان په تمال مسول معلومه سوال چې د باغ ته نږدې طالب جان دیره دی دام برخله لکه چې په طالب جان د ګل بشره خوشبوي ولګېده هغه هم د باندې راووته مطلب خبر خبر دی شرارت سوچ خبر کی جان کتلی نوشی می نتلی او کبشی می تلی نظر می نتلی دو گل بشری عزت آخت در اقبلی مینی سا زیاد کران اغا ماری او گل بشری زرد اغا مواچه ہوئی او کٹ پری ہوتا دو دنیا آرد تبینان علاجی موکی خود سپر اکی بنکی آخری با زیارت مو مگر زولا یه ورز گل بشرا دینی را کمزوری سویم زیارت ترازی ورس روان دی خلق دو گل بشری دا صحت دا پارا دو آگانی کن او چی ناسون اکشتا کی نسو بوری چی نو آرخت طالب جان ناستی نو چی بے کتل نو طالب جان ناستی د طالب جان په نظر ورغی دوی چې یو بل ته وکتل نو طالب جان سمدستي د زیارت څه وتئ او ګلبشر ورپسې ورمنډه کړه
ماتنا ګوري تاسو سره خبرې ولوم نه کی سیستم سے ستر سو ګل بشری په مسافر په سیمه نیمه وها ته مسافر درنه نه معلوم نه معلوم تاسو ما شاهزاده دې سیمه وایا ګل بشری خدا خدمت پریش دی ما باید ته ویل دی هغه ستاسو ما پرشته خوشاله تا کور ته واپس راځه بشری خبر رشتی آوا پلاری طالب جان را گوشتی او دوار واده یو کئی واده خوشو دو واده پرس دوارو علمی باز شروع کئی او پا باز که طالب جان پاتی را لی طالب جان تزان دیر ملامت اشکارسو او ویلچز ما علم تنوسا نمگڑی دی او هغه ورځ د کور سووتی او د ځان سره دا قول وکړي چې تر څو ما علم مکمل کړی نه وي واپس به نه راځم بل هندوستان ته ولاړی هلته علم حاصل کړي بیا پېښور ته راغلی او پېښور کې لوی عالم و د هغه سره پر علم کښېناستی یو ورځ ورته عالم وویل چې طالب جانه ته اوس عالم سولې ستا علم پوره شو تللی سي دی ډېر په خوشحالۍ کور ته روان شو خو پر لاره ناجوړه شو او په یو جومات کې شپه وکړه چې سهار شو طالب جان په فرش مړ پروت دی ګل بشرا په بد حال په منډو منډو را روانه ده او چې څنګه راغله او طالب جان یې ولیدی نو دام پرې راوغورځېدل او دې سا ورکړه طالب جان تلویزیون خوب وکتون کو نم زموش دو ملی هنداره دا آخری پروگرام تاسو وکتی پا دا پروگرام کی که زموش سلسا گوتایی سوی بی سا غلطیانی سوی بی انسان دی کیجی پا زبا کی غلط سی پا شاتونو کی غلط سی نو هر رکم که غلطی سوی زموش سن موش دایی سر بخشن آوارو گرام کتون کو ازموش مقصد صرف تاسو ته میسج هغه پیغام ته رسول دی چې دی په دا کیسو باندې سر خلاص کوي په دغه ساحل کې ځکه چې دا د بادشاهانو کیسې دي او ډېرې لویې کیسې دي نو چې دا چې موږ د کارونو په دې کې خو خامخا بیا ډېر لوازمات غواړي خو په دا نه لوازمات کې په دا کمو مسایلو کې موږ دا کیسې ته وړاندې کړي دي چې ستاسو په دې باندې سر خلاص شي او ممکن دی چې دا کیسې ستاسو خوښې شوې وي نو موږ به پر دا ډېر خوشحاله کېږو او ستاسو ډېره مننه چې تاسو دا ملي هنداره پروګرام ډېر په خوښه وکتئ او موږ ته چې کوم خبرونه راځي یا ټلیفون راځي واقعي موږ په دا باندې ډېر خوشحاله یو چې تاسو دا پروګرام ډېر خوښوي د دې ډرامې لیکوال همایون همدرد صاحب دی او د دې ډایرکشن سجاد تورو صاحب کړی دی د دې ریکارډینګ په کندهار کابل او په کوټه کې هم شوی دی
نو امید لرم چې څنګه دا پروگرام ډېر خوښ شوی او که څوک کوتاهي شوي نو یو ځل بیا ستاسې زه بخښنه غواړم. بابا خان ته اجازه ورکوي. د خدای په امان. Thank you.